او په ټوله پښتونخوا کې ډېر خوږ ژبې بلبلان دي. ډېر اعلی. په ټوله پښتونخوا کې ډېر خوږ ژبې بلبلان دي. دا ستا په اباسین کې صداقت دی ځکه خوږ دی. ډېر ګرانو کتونکو، ډاکټر ربستان مومند د کیمرامین اسدالله اجران سره ستاسو خدمت کې حاضر دی. سلامونه مې قبول کړئ. نن چې زه یو خبره وکړم نو دا به قطعا دروغ نه وي چې اباسین صاحب سره زما ملاقات یو اتفاقي دی، خو سخت ارمان مې دوی سره به څنګه ملاو شم. دوی سره به دوه درې خبرې مونږ خو سوالم دا خو سوال نه پیدا کېده زما په خپل ذهن کې چې یاره دا به وشي او که نه. نن ورسره ناست دی ګورنمنټ ټکنیکالجي کوونکي. نو موږ بشیر صاحب اول خو سلامونه قبول کړئ او بل موږ داسې پروګرام شروع کړی چې شاعرانو پسې ګرځو، ادیبانو پسې ګرځو، وطن کې چې کوم داسې حالې ځلې ستونزې شاته پېښې هغوی پسې هم ګرځو چې څوک ټیم راکوي نو موږ پرې صرفه نه کوو. زموږ د کوششونو ته تاسو په څه نظر ګورئ؟ وعلیکم السلام. مومند صاحب د ټولو ناول خو هر هغه ملګری چې هغه د خپل ژبې، د خپل تهذیب، د خپل تاریخ، د خپلو اتلانو، د خپل ادب د ودې او د ښېګړې دپاره کار کوي نو هر څوک په خپل وس ملامته دی. څوک یې په څه ډول کوي، څوک یې په څه ډول کوي. نو دا ستاسو کار چې دی دا خو ډېر د اخلاص او مینې نه ډک کار دی. الله دې درله توان او توفیق درکړي. زموږ دغه شاعران، ادیبان، دغه لیکوالان چې کوم د ولس نه لرې دي او د میډیا خو اوس ډېر تیز دور دی، سوشل میډیا چې دی هغې د دنیا هر سره ښکاره کړه او په دې د دې سوشل میډیا د استعمال طریقه هم دا ده چې په دې باندې د خپلو اتلانو، د خپلو عالمانو، د خپلو فنکارانو، د خپلو لوبغاړو، د خپلو هغه لوی شخصیتونو چې هغه ولس ته رسول غواړي او د هغې مثبت اثر ټولې دنیا ته رسول غواړي نو دا تاسو ډېر لوی جهاد کوئ او بله ډیوه د الله تل بله لري. امین ثم امین. سر شعر دوه کوي را سره شریکې کوي. بس چې څه در غریبي را یاده شوه به ته ووایم. د درد سره تړلی محبت دی ځکه خوږ دی. د درد سره تړلی محبت دی ځکه خوږ دی. د ده هم د ښایست عمره قیمت دی ځکه خوږ دی. او ګلونه او خوشبو را باندې ګران د چا په مخ دي. ګلونه او خوشبو را باندې ګران د چا په مخ دي. د ساز مې د جانان سره نسبت دی ځکه خوږ دی. او اسمان چې کله وبریښي خندا دې را په یاد شي. اسمان چې کله وبریښي خندا دې را په یاد شي. باران خو ستا د حسن تلاوت دی ځکه خوږ دی. او مرګې خو د جانان غېږې له تله دي خوشحالي ده. مرګې خو د جانان غېږې له تله دي خوشحالي ده. ژوندون خو له جانانه عبارت دی ځکه خوږ دی. او په ټوله پښتونخوا کې ډېر خوږ ژبې بلبلان دي. په ټوله پښتونخوا کې ډېر خوږ ژبې بلبلان دي. دا ستا په اباسین کې صداقت دی ځکه خوږ دی. ډېر ښه ډېر ښه. شمس صاحب تاسو خپل ارشادات څو خبرې زموږ د پروګرام په باره کې، زموږ د کاوش په باره کې؟ ډیره مننه. څنګه چې تاسو په شروع کې خبرو کړله چې موږ په داسې شاعرانو، ادیبانو او فنکارانو پسې ګرځو چې کوم د دې معاشرې د نظرونو نه پټ دي او هغه را برسېره کوو. نو زما په خیال دا خو یو ادبي جهاد به ورته زه ووایم چې ادبي جهاد دی. ستاسو شوق دی، ستاسو ذوق دی او الله دې ستاسو حوصلې چې دی دا همدغه شانتې توانې لري، توانا لري ځکه چې دا هم د ځوانانو کاري. څومره چې وخت تیریږي نو بیا داسې کارونه ممکن نه وي. زه به یو مثال درکړم. په 2005 کې ما مومند قبایل کله او راج کتاب چې کله لیکه نو دې لپاره هغه ورځ کې دلته په مومندو کې اوسېدم. زه به د ګرمۍ د جون جولای چټیانې وې په دې کې به زه روزانه پېښور ته تلم. ارکایوز لایبرري کې هلته ریفرنس سیکشن کې به مې ریسرچ کوو او ماښام به واپس راتلم چې د څو ورځې لاړم نو هغه هلته چې د هغې کوم کیرټیکر نو هغه ماته وایي چې ته پی ایچ ډي کې مال چې نه وایي چې څه پروجیکټ اخیستی مال چې نه نو ویل چې څه شی کوم چې شوق دی یو کتاب لیکم. ماته وایي چې په جون کې مې په ډومبي ځل داسې کس ولیدي چې هغه شوقیت ورباندې راځي او دومره تاوان هم کوي او خواري هم کوي او محنت هم کوي. الحمدلله هغه کتاب نن 14-15 کاله 14 کاله وشو
هغه یو قسم د زه وایم چې د مومندو په تاریخ باندې یو مستند کتاب دی قابل فخر کتاب دی ستاسو د هڅې او کوششونه چې دي دغه شانتې د ځوانانو کاري که زه اوس هم غواړم نو هغسې کاوي شاید بیا نشم کولی کوم چې مې په هغه وخت کې کړی دی نو ستاسو دا کار به په مستقبل کې یو تاریخ به جوړېږي یو داسې پاڼه به د دې نه رغېږي چې خلکو ته به پتې چې یاره بل ډیوي چې دا کار کړی دا مشالونه را مخې ته کړي دي نو دا چې دی دا د مومندو فخر دی او دا د ټولو قبایلو فخر دی یو جهان پرلے گلون سپڑی علامی بدل اخکاری شعور پکی ٹکی گیو جذبی بدل اخکاری پرلے گلون سپڑی علامی بدل اخکاری شعور پکی ٹکی گیو جذبی بدل اخکاری سپرلے گلون سپڑی ہر ٹنگ کے دربا بھرا دے ہر آہنگ جدا جدا دے ہر ٹنگ کے دربا دے ہر آہم جدا جدا دے مطرب زیرو بم کی دی نغمی بدل اخکاری شعور پکی ٹکی گیو جذبی بدل اخکاری سپرلے گلون سپوڑی ڈیوی دو میں دنوں با کڑبلی پتیاروں کی ڈیوی دو میں دنوں با کڑبلی پتیاروں کی محفل کے دیارانوں ارادی بدل اخکاری شعور پکی ٹکی گیو جذبی بدل اخکاری سپرلے گلون سپڑی دتا میں دتاونا تب اشلیگی دم خوارو دتا میں دتاونا تب اشلیگی دم خوارو ساکی دے خندرو یا میں کدی بدل اخکاری شعور پکی ٹکی گیو